أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نن رزمو كي وموضوع عن خبرك وسنن سبا ديرا أمدا هذا بوليسيستيك أورين سيندروم. بوليسيستيك أورين سيندروم تشي هذا أبسط أول رامنس دقيقي أو كم أعراض ولايم وركي أو أعراض ولايم ولي وركي بدو باندي مونغا خبرك. خم بوليسيستيك أورين سيندروم تشي تواي بوليسيستيك أورين سيندروم تشي ده هذا د وركي مطلب پزیات اندازه وړي وړي کلینیکلی رامنځته کیږي. خو د دې نه علاوه کلینیکل هغه مهم ده چې کلینیکل فیچرز یې څنګه رامنځته کیږي، مطلب کلینیکي لوحه یې څنګه رامنځته کیږي. نو دغه باره کې اوس موږ خبرې کوو. اول چې دا پولیسیستیک اوورین سینډروم د ایتیالوجي باره کې خبرې کوو. ایتیالوجي څه شي ته وایي؟ ایتیالوجي دې ته وایي چې کوم شیان په دې کې رول لري چې پولیسیستیک اوورین سینډروم رامنځته کړي. په دې کې خو اول ټول نه مهمه خبره دا ده چې د دې ایتیالوجي اوسه پورې معلومه نه ده، آن کلیئر ده. اوسه پورې موږ ته پته نه شوه چې دا ولې رامنځته کیږي. مهمه خبره په کې اول دا ده، خو هغه شیان چې موږ پیژنو هغه عبارت دي د څه شي نه. اول چې دا انوایرمنټل فیکټرز دي، انوایرمنټل فیکٹرز دی. انوائرمنٹل فیکٹرز څه شته وایي؟ هغه شیان چې په چاپیریال کې موجود دي او هغه په دې په یو انسان باندې تاثیر کوي تر څو په کې پولیسیستیک اوورین سینډروم رامنځته کړي. بیا په دې کې موږ دوم نمبر چې د جینیټک فیکٹرز لرو، جینیټک فیکٹرز کوم فیکٹرز دي؟ جینیټک فیکٹرز کې زیات فیکٹرونه موجود دي چې هغه د پولیسیستیک اوورین سینډروم سبب کیږي، چې دا په ارثي ډول د مور او پلار نه دغه جینونه هغه چې دي ماشوم ته یا بچي ته څنګه کېږي انتقالېږي. نو دغه جینیټیکي فیکټرونه دي. او بل چې د لایف سټایل نه، لایف سټایل څه شي ته وایي؟ دا د زندګي تېرولو طریقه ده چې یو څوک سره کوم زندګي تېرېږي، نو دې کې کوم لایف سټایل چې ده کوم شیان چې پکې رول لري هغه به موږ اوس مخکې وایو. ها، نو دغه موږ څنګه پیژنو چې دا پولیسیستیک اوورین سینډروم ده او که نه ده؟ نو د دې دپاره موږ څه شی کوو؟ د دې دپاره کرایټیریا موجوده ده. کرایټیریا پر پولیسیستیک اوورین سینډروم، پولیسیستیک اوورین سینډروم د دې د ډیاګنوزیس لپاره، ډیاګنوزیس معنی څه شی؟ تشخیص. مطلب دا چې موږ تشخیصو دې لپاره موږ خپله کرایټیریا لرو. هغې کرایټیریا ته څه شی وایي؟ هغې ته روټرډام کرایټیریا وایي. روټرډامز کرایټیریا. دته روټرډامز کرایټیریا وي. روټرډامز کرایټیریا کې کوم کوم شیان شامل دي؟ د دې په اړه اوس موږ وګورو. روټرډامز کرایټیریا کې چې دي، اول پوینټ څه شی ده؟ اول پوینټ دا چې اولیګو مینوریا به په دې ناروغ کې موجوده وي. اولیګو مینوریا او یا به ایمینوریا موجوده وي. ایمینوریا څه شی وایي؟ ایمینوریا نو سایکل یا ابسنت سایکل. سایکل پکې نه وي، مطلب دغه میاشتنی عدد پکې نه راځي. که راځي نو هغه غیر منظم راځي که نو. یا اولیګو مینوریا چې د کم راځي، لکه مطلب یو نیمه میاشت بعد، دوه میاشتې بعد، درې میاشتې بعد، دغه شان راځي. یا بیخي شپږو میاشتو پورې ورکیږي. نو دغه چې دا اولنۍ کرایټیریا یې دا ده چې په دې ناروغانو کې دا موجود وي. دومه کرایټیریا یې چې ده په دې کې هایپر انډروجنیزم ده. هایپر انډروجنیزم موږ بیا په دې کې دوه قسمه وایي. یو بایوکیمیکل ده، کېدای شي د لیبارټري د لارې نه موږ څه کوو، ډیاګنوز کوو. یو پکې کلینیکل ده. کلینیکل دا ده چې ناروغ د دې هایپر انډروجنیزم
اراز ولای مسلمان ته مراجعه کوي چې هغه کې مهم څه ده هرسوټیزم ده هرسوټیزم هرسوټیزم څه ته وایي هرسوټیزم په زنانو کې په هغه میل پیټرن سره اختان راختل مطلب د نارینه په کوم ځینو چې اختان وي مطلب په پورتنۍ شونډې په زنې نو په زنانو کې دغه دغه رقم اختان راختل ته څه وایي هرسوټیزم وایي نو دغه دوه کریټیریا شو درېمه کریټیریا په کې څه ده دریمه کریټیریا چې دا ان لارج وریز دي دا د رادیولوژیکل کریټیریا ده ان لارج وریز دي په دې کې تخمدان نشي وي غټ وي نو څومره غټ وي دا تقریبا لس ایم ایل نه د دې حجم زیات وي څومره نه لس ایم ایل نه د دې حجم زیات وي او ورسره په دې کې په زیاته اندازه سیستونه موجود وي سیستونه پولیکلی موجود وي نو پولیکلی پکې زیات اندازه موجود دي پولیکلز پکې څومره چې مونږ به ویلې شو چې دا زیاتې دي مطلب دولس یا دولسونه زیاتې وي او ورسره درېمه خبره دا ده چې دغه پولیکلی ډېرې وړې وي نو د دې سایزونه چې دي تقریبا د دوو نه تر نه ایم ایم پورې ښه دغه خو د سایزونو په اړه خبره شوه بله خبره دا ده چې دغه وری کې دغه پولیکلی په یو خپل پیټرن سره یو خپل شکل سره پرتی وي چې دغه تصویر کې مونږ ښکاری دغه تصویر کې چې دا تصویر کې مونږ ته دا ښکاری دا وګوره کدی کې ته پولیکلی څنګه پرتی وي ګوره په ریفرل کې پرتی دي موهیتی پرتی دي دا موهیتی پرتی دي نو دغه موهیتی چې پرتی دي د غاړکۍ په شان شکل جوړ کړی لکه هغه زنانه چې غاړکۍ چې هغې په شکل هغه کې مرۍ په غاړه کې پرتی وي مطلب سنټرلي یو هغه یې تار وي هغه یې په غاړه کې اچولی نو دغه د غاړکۍ په شکل اپیرینس به لري یو وري به غټه وي دوه پولیکلي به پکې دولسونه زیاتې وي درې او بل د دوو نه تر درې ایم ایم به سایز څنګه وي کم وي لکه دومره سایز پورې به دغه پولیکلي وي او هرسوټیزم ترازو چې مونږ مخکې خبره وکړه هرسوټیزم او اکنی دا دواړه د هایپر انډروجنیزم څه دي کلینیکل فیچرز دي چې دا هرسوټیزم په دې ځای کې دا زنانه دلته په زنه باندې اختان راختلي شي په شونډو باندې اختان راختلي همدغه شان دغه چې دا اکنیز لري دانې لري په مخ باندې نو دغه چې دي دا د هایپر انډروجنیزم علائم دي په دې لکه چې کله انډروجن زنانو په بدن کې زیات شي نو دغه علائم ورکوي اوس راځو د روټرډام کرایټیریا کې په دې کې باید دوه دانې کرایټیریا وي مثبت وي په دې دریو کرایټیریاو کې باید دوه دانې په یو چا کې موجودې وي چې بیا موږ ورته وایو چې دغه ناروغ پولیسیسټیک اوورین سنډروم ده یعنې په دې کې مطلب دا که چېرته په الټراساؤنډ کې پولیسیسټیک اوورین وري موجود هم نه وي مطلب ډېر سیسټونه او د وري غټوالی دا شیان که موجود هم نه وي نو بیا موږ یو زنانو ته ویلی شو چې پولیسیسټیک اوورین سنډروم وي ځکه که اولیګومینوریا لري یا ایمینوریا لري مطلب مینسترل ابنارمیلیټی لري یو او هایپر انډروجنیزم لري دی هایپر انډروجنیزم کلینیکل غلری پیټرن لري یا بایو کیمیکل لري لکه په لیبارټری باندې موږ ډایګنوز کوو نو که چیرته دا دواړه پازیټیو شو بیا هم دغه مریض څنګه ده دا مریض چې بیا هم پولیسیسټیک اوورین سنډروم ده الن کې که په الټراساؤنډ کې دغه یو کرایټیریا چې موږ وویلې چې وري به غټه وي او پولیکلی به پکې وړې وړې وي او دولسونه به زیاتې وي نو دغه چې ده که دا پکې موجوده نه وي بیا هم دغه مریض څنګه ده پولیسیسټیک اوورین سنډروم موږ ورته ویلی شو نو د دې ډیاګنوز زیاتره کلینیکل ده کلینیک بیس ده مطلب کلینیکل فیچرز له لارې نه معلومو اوس دې کې وایو چې دغه هرسوټیزم او دغه هایپر انډروجنیزم او دغه پولیسیسټیک اووری مطلب د ولې رامنځته کیږي ښه د دې کې چې دا کی هارمونل ابنارمیلیټی پکې کومې یو موضوع ده کی هارمونل ابنارمیلیټی ابنارمیلیټیز دغه کی هارمونل ابنارمیلیټیز کی مونږ اول ټولو نه اول مونږ د ایل ایچ یادونه کوو په دې کې ایل ایچ څنګه وي زیات وي یوټینایزینګ هارمون چې ورته وایي په دې کې ایل ایچ سویه زیات وي ایل ایچ دغه ایل ایچ پکې زیات وي دغه ایل ایچ څه کار کوي دغه ایل ایچ راځي دغه ال ایچ راځي او تیکا سیل نوتا تیکا انټرنا سیل نوتا تیکا انټرنا
تي کا انټرنیشنل کوم ځکه دی دا دی ګروینګ پولیکل لکه کوم پولیکل دغه پولیکل چې غټیږي د دې پولیکلونو په دیوال کې دی دی پولیکلونو په دیوال کې چې دی تی کا انټرنیشنل موجود دی لکه ګرن لوس اصل دی او تی کا انټرن او تی کا انټرنیشنل ایکسټرنیشنل په کې دی خو دلته تی کا انټرنیشنل باندې دغه ال ایچ چې شي کې تاثیر کوي او چې جوړي د دې ال ایچ په سټیمولیشن سره د دې ال ایچ په تنبیه سره چې جوړي دی انډروجن جوړي انډروجن انډروجن هارمون جوړي چې دغه انډروجن هارمون د نارینه او هارمون ده دغه انډروجن هارمون چې کله جوړ شو د دې زیاتوالي د وجې نه بیا دغه انډروجن چې زیات شي د بیا زی پریپرل ټیشو ته کوم چې ته زی پریپرل ټیشو ته پریپرل ټیشو پریپرل ټیشو مطلب دلته چې د محیطي انساج د دې مطلب مین مطلب اډیپوس ټیشو دی اډیپوس ټیشو اډیپوس ټیشو کوم ټیشو دی هغه چې غوړ دی غوړی دی فیټ ټیشو دی نو دې ته ځي په دغه ځي کې په پریپرل ټیشو کې به د اروماټیز انزایم په واسطه اروماټیز د دې انزایم په واسطه دا په څه باندې کنورټ کیږي دا په استروجن باندې کنورټ کیږي استروجن استروجن خصوصا ای 1 استرون چې ورته وایي ای 1 په ای 1 باندې کنورټ کیږي خو چې کله دا په ای 1 باندې کنورټ شو نو ای 1 استروجن اوس خپل یو څه کارونه کوي چې هغه د دې کلینیکل فیچر سبب کیږي چې دا پولیسیستیک اووري رامنځته شي ای 1 خو اول دا کار کوي چې دغه ال ایچ دا نورم زیاتوي دې ته پازیټیو فیډبیک میکانیزم په واسطه چې کوي دا نورم زیاتوي ښه یو خو ال ایچ زیات کوم دومره خبره دغه استروجن ای 1 یا استرون یا استروجن څه شي کوي دومره خبره دا ده چې دا انډومیټریل پروليفریشن رامنځته کوي چې رامنځته کوي انډومیټریل پروليفریشن انډو میټریل پروليفریشن د دومره خبره شو انډومیټریل پروليفریشن په نتیجه کې انډومیټریل هایپرپلیزیا رامنځته کیږي انډومیټریل چې زیات پروليفریټ شي مطلب زیات غټ شي انډومیټریم نو دا څنګه کیږي هایپرپلاستیک کیږي هایپرپلیزیا په کې رامنځته کیږي هایپرپلیزیا ښه دغه انډومیټریل هایپرپلیزیا به په اخر کې څه شي انډومیټریل کارسینوما ته به بدله شي یعنې یو کینسر به رامنځته کیږي انډومیټریل کارسینوما یا سی اے دې ته بچنج خدا خو د استروجن دوه کار شو یو خو دا وکړو چې ال ایچ نور اضافه کړو دوه می انډومیټریل پرولیپریشن رامنځته کړو انډومیټریل پرولیپریشن په نتیجه کې انډومیټریل هایپرپلیزیا رامنځته کړي انډومیټریل هایپرپلیزیا په نتیجه کې کېدای شي بعضې هایپرپلیزیا ګانې څه شي ته کنورټ شي خاص کر اټیپیکل چې وي انډومیټریل سی اے ته کنورټ شي دریم کار د دې چې دا د دې استروجن دریم کار چې دا دریم کار دا اپ ایس ایچ لیول کمی اپ ایس ایچ لیول کمی دا څنګه کوي دا کمی نو د دې هغه چې دا نیگیټیو فیډبیک میکانیزم باندې چې کوي اپ ایس ایچ لیول کمی کله چې اپ ایس ایچ لیول کم شو نو چې کوي دا کمی پولیکلی چې په اوري کې موجود دي د دې ګروت په سټاپ سي ځکه دا د پولیکل سټیمولیټینګ هورمون په واسطه د دې غټواله راځي او پوخواله راځي د دې ګروت په سټاپ سي نو پولیکلز وسنګ شي اټریټیک وشي پولیکلز دا به اټریټیک شي اټریټیک بشي د دې پولیکل غټواله په سټاپ شي او څنګه بشي په ځای به ودرېږي نو هغه ته اټریټیک وایي چې په ځای به ودرېږي نو چې وړي به پاتې شي نو دا به د څه شي اپیرینس ورکي دا مطلب هغه الټراساؤنډ کې چې موږ ګورو چې الټراساؤنډ کې به څه موجود وي پولیسیستیک وري به موجود وي نو هغه د دې وجې نه وي ځکه پولیکل ګروت نور نه واقع کیږي ځکه هلته اپ ایس ایچ کم دی اپ ایس ایچ د څه شي په وجه کم شو د استروجن د زیاتوالي د وجې نه استروجن د څه شي په واسطه زیات شو د انډروجن د زیاتوالي د وجې نه انډروجن د څه شي په واسطه زیات شو د ال ایچ د زیاتوالي د وجې نه دا یو چین ده کنه یو چین ده خو چې کله پولیکل اټریټیک پاتې شو نو دغه پولیکل چې عمدل ته وړو کې پاتې شو نو اوولوشن به نه واقع کیږي اوولیشن به نه واقع کیږي ان اوولوشن ورته لیکو اوولوشن څنګه کیږي نو واقع کیږي هغه دی باندې نو زی تر سو پرټلایز یو پرنګنسی رامسته کی چې کله اوولوشن واقع نه شو کارپس لیټیم نه جوړیږي
कार्पस ल्यूटियम, कार्पस ल्यूटियम बना जुड़ेगी चिकल कार्पस ल्यूटियम जोड़ ना शो दी सर बच्चे की गी प्रोजिस्ट्रोन ना जुड़ेगी प्रोजिस्ट्रोन, پروجسترون نه جوړیږي نو دي سره د پرولیپریټیو فیز چې د سی پر هنګ پرولیپریټیو فیز روان ده دا به مسی مسلسل پاتې شي نو دا بس سیکریټری فیز ته نه داخلي او بیرسته چې په غوڼه پروجسترون کمیږي نو منسز راځي نو دا به دوامدار د استروجن تاثیر لاندې پاتې شي او غټیږي به نو په دې وخت کې به چې کیږي ایرېګولر منسز وي ایرېګولر منسز یا به منسز نه واقع کیږي اولیګومینوریا به مطلب ډیر وخت وروسته به واقع کیږي ایرګولر مینسس د دې سره بچي د ناروغ به انفرټیلټي لري د دې به ماشومان هم نکیږي انفرټیلټي د بچي لري انفرټیلټي به لري ها نو دغه ټوله هغه ستوري ده چې دغه د ایل ایچ دي زیاتوالي د وجې نه رامنځته شوه او دغه ټول شیان په دې پولیسیستیک اووري کې رامنځته کیږي اوس دې نه بعد که چېرته موږ وګورو په دې کې به یو بل کی اب نارملیٹی دے چیغ کی دی انسولین ریزیسٹنس واقع کی پکی انسولین انسولین ریزیسٹنس انسولین ریزیسٹنس مانا چی دا انسولین ریزیسٹنس مانا دا دا چی انسولین پا کم حجراتو باندے کار کئی او کم کار باید انسولینو کی آغا کار نشی کولے ولی نشی کولے چی دی انسولین پا مقابل کی مقاومت موجود ہوئی نو چې کله انسولین په مقابل کې مقاومت موجود وي انسولین خپل کار نشي کولای نو هایپرګلیسیمیا کې ناروغ پاتې کیږي نو د دې وجنه به انسولین څنګه کیږي زیاتې به راځيږي انسولین به څنګه وي زیات به راځيږي انسولین به څنګه په هغه کې به بلډ کې به زیات وي دغه انسولین په خپل وار بیا راځي تیکا سیل نه سټیمولیټ کوي تیکا سیلز نه موږ مخکې یادونه وکړه دیتا چیه کی پازیٹیو پیڈ بیک وار کئی پازیٹیو پیڈ بیک مطلب سٹیمولیٹ کئی چی چیه جو کی انڈروجن جو کی تیکا سیل نمخ کی چیه جو رو انڈروجن تب انڈروجن جو کی نو انڈروجن با نورم زیاد چی چی انڈروجن نورم زیاد چو دب پا چی کی کنورٹ کی گی دب پا اسٹروجن کنورٹ کی گی ای ون باندی دیچی چی پواسیتا دی اروماتیز انزیم پواسیتا اروماتیز انزیم پواسیتا خا نو بیا چې شو استروجن زیات شي استروجن بیا مغه ستوري چې استروجن څه شي کې درې کارونه کوي یو ال ایچ چې دا زیات وو بلې چې کوم ای پی سی چې کوم او بلې انډومیټریل پرولیپریشن زیات وو پرولیپریشن رامنځ ته کوي خا دي چې پورې د دې کې چې پوښ شي بل بیا چې کې کله چې انسولین زیات وي انسولین زیات وی او ورسره انډروجن هم موجود وی ځکه انسولین دلته زیات دی او د دې انسولین د وجه نور انډروجن هم زیات شو نو د انسولین او د انډروجن جمع انډروجن د دې دواړو زیاتوالی څه کوي د دې دواړو زیاتوالی په لیور باندې تاثیر کوي کوم ځای باندې لیور باندې دې چې په لیور تاثیر وکړي دا څه کوي لیور سپریس کوي لیور سپریس معنی چې لیور هغه کوي دا مطلب انهبیټ کوي مطلب نی پری دی چې چې جوړ کی چې سیکس هارمون بینډینګ ګلوبلین نه پری دی چې جوړ کی سیکس هارمون بینډینګ ګلوبلین نو سیکس هارمون بینډینګ ګلوبلین به څنګه شي کم بش چې دا کم شو سیکس هارمون موږ سره چې دی همدغه مطلب استروجن دا او پراجسترون دی او دغه ټیسټوسترون دا او انډروجن دی دغه شونه دی نو دلته په دې مریض کې کم هورمون نه زیات دی استروجن پکې زیات دا استروجن او ورسره چې انډروجن نو دغه دواړه هورمون لپاره دا سکس هورمون بینډینګ ګلوبلین چې موجود نه وي دا په آزاد حالت کې پاتې شي پری فارم کې وي کم فارم کې وي پری فارم کې وي او هر هورمون هر یو بایولوژیکل مالیکول چې دا هغه چې کله پری فارم کې ویزان ته وینو هغه بایولوژیکلی اکټیو وي څنګه وي بایولوژیکلی
اکټیوي مطلب هغه خپل کم تاثیر چې کوي هغه کولی شي په اسانۍ سره. خو که چېرته سیکس هارمون بینډنګ ګلوبلین زیات وي نو استروجن پروجسترون دې سره بینډ کېدل نه ختل نو هغه خپل تاثیر ته بیا نه پرېښودل نو دومره کلینیکل فیچرز یې نه واضحه کېدل. خو دلته چې انسولین او انډروجن یو ځای شي دواړه لیور څنګه کوي لیور انهبیټ کوي نه کوي نه پرېږدي چې څه جوړ کړي سیکس هارمون بینډنګ ګلوبلین جوړ کړي. چې سیکس هارمون بینډنګ ګلوبلین کم شو نو استروجن او انډروجن دواړه په آزاد فارم کې پاتې کیږي په آزاد شکل پاتې کیږي او دغه آزاد شکل چې دا بیا په ښه شکل سره څنګه کوي خپله وظیفه اجرا کولی شي نو بایولوجیکلي دا څنګه وي بیا اکټیو وي. ښه دا خو د دې پتوجنیزس کې اوس خبرې اوس راځو مونږ وایو چې د دې ټریټمنټ څنګه کوو د دې علاج لپاره به مونږ کومې لارې چارې چارو ټریټمنټ ښه د دې ټریټمنټ کې مونږ څه کوو د دې ټریټمنټ کې یو څو فیکټورونه مونږ وایو چې دې کې اول فیکټور چې دا ویټ لوس ده ویټ لوس باید دغه زنانه چې دا چې کی وزن کم کی چې وزن کم کی دي تب څه پیدا وکي دي تب دا پیدا وکي چې ایډیپوس ټیشو به کم شي ایډیپوس ټیشو به کم شي د غړو هغه کم شحمي انساج شي دا به څنګه شي کم شي. چې کله دا کم شو نو د انډروجن نه به استروجن نه جوړیږي انډروجن نه به څنګه نه جوړیږي انډروجن ارومټایزیشن بنه کیږي ایرومټایزیشن بنه کیږي مطلب د ایرومټیز انزایم په واسطه به دا څه شي ته کډون کیږي ایسټروجن ته ایسټروجن چې کله دا ایسټروجن ته کنورټ نشي نو ایسټروجن کمیږي چې ایسټروجن کم شو نو دا څه کیږي بیا اپیسیچ اپرازیږي اپیسیچ چې کله اپیسیچ اپراز شو نو بیا نارمل اوولوشن رامنځته کیږي نو سیکل به بیا نارمل رامنځته کیږي نو په دې خاطر انفرټیلیټي به هم نه وي او دغه هایپر انډروجنیک سټیټ به هم نه وي نو دا به په مونږ سره په تداوي کې ډېر کومک وکړي. دغه ویټ لوس یو بل کار هم کوي چې کله ایډیپوس ټیشو کمیږي دې سره انسولین ریزیسټنس هم څنګه کیږي کمیږي انسولین ریزیسټنس دې سره د انسولین په مخالف چې کوم مقاومت دغه څنګه کیږي کمیږي ورسره نو دې دوه پیدا وکړي. یو خو مونږ ته ایسټروجن کم کړو بلې څه وکړو انسولین ریزیسټنس یې کم کړو په دوم هغه کې پړاو کې مونږ ورته په دوم هغه کې څه ورکو میټفورمین نه استفاده کولای شو میټفورمین څه ده میټفورمین خلک د شکر ناروغانو لپاره استعمالي میټفورمین چې د انسولین ریزیسټنس کموي انسولین ریزیسټنس کله چې انسولین ریزیسټنس کم شي نو څه کیږي نو دې سره به د انډروجن اپراز څنګه شي کم شي ځکه دغه انسولین چې ده دا تیکاسیلونه څنګه کوي سټیمولیټ کوي د انډروجن اپراز کمیږي. چې کله د انسولین او انډروجن دواړو اپراز کم شو نو دې سره به څه کیږي سیکس هارمون بینډنګ پروټین سیکس هارمون بینډنګ ګلوبلین دا به د لیور نه اپرازیږي. چې کله دا لیور نه اپراز شو نو ایسټروجن وي او که انډروجن وي دا به بینډ پام کی لکه آزاد شکل کې بنی خپل کار ونه شي کولی نو هغه کوم کلینیکي حالت چې رامنځته کوي هغه به نه شي رامنځته کولی. ښه دریو شو دا سلورم نمبر کې ساری دوه دانې وشو دوه شو دریم نمبر کې مونږ څه کوو دریم نمبر کې مونږ د انفارټیلیټي لپاره دي کې څنګه ټریټمنټ کوو انفارټیلیټي لپاره مونږ دي کې څنګه ټریټمنټ کوو د دې لپاره مونږ اوولوشن انډیوسینګ ډرګ استعمالو اوولوشن انډیوسینګ ډرګز استعمالو دي نه استفاده کوو دي دوایانو نه استفاده کوو. دا کومې دوایانې دي کې ډېرې دوایانې راځي خو ټول نه مشهوره دوا عامه دوا چې استعمالېږي هغه کلوموفین سیټریټ ده کلوموفین سیټریټ دا استعمالولی شو او بل مونږ لیټروزول استعمالولی شو لیټروزول استعمال شو په دې خلکو کې په دې زنانو کې لیټروزول چې دا ډرګ اپ چایس ده ولې ډرګ اپ چایس ده ځکه دغه لیټروزول چې ده
دا چې دا د اروماتیز انهیبیټر دا چې دا اروماتیز انهیبیټر نو دا خو به یو ولوشن انډکشن کې موږ سره کومه کوکي او بل به موږ ته څه کم کې استروجن به کم کې ځکه اروماتایزیشن به دي انډروجن نه کیږي ځکه دا اروماتیز انزایم څنګه کوي بلاک کوي بندوي ها یو خدا خبره شو دا دی اولوشن انډکشن د پاره موږ استعمال وا خلک چې بیا زنانه چې غواړي چې ماشومان راوړي سره له پولیسټیک وري موږ کولای شو دیو استفاده وکړو ها څلورم نمبر موږ هرسوټیزم ته څنګه علاج کوو هرسوټیزم اختانو د پاره چې په مخ باندې اختان راختلي هرسوټیزم د پاره موږ سیمپل او سی پی استعمالولای شو اورل کنټراسپټیو پیلز دا استعمالولای شو دی سره هرسوټیزم امپروکیږي او دومره خبره موږ کولای شو سپایرین الکترون استعمال کړو الکترون دا انټي انډروجن ډرګز دا انټي انډروجن دوا ده نو سپایرون الکترون هم استعمالولای شو او او سی پی هم استعمالولای شو او سی پی چې دا قطار بولي چې ورته وایي اورل کنټراسپټیو ډرګز ښه اوس دې نه بعد موږ وایو چې په دې وخت کې د دې پولیسیسټیک اوورین سنډروم سره کوم کوم سنډرومونه اکټیویټ کیږي کوم کوم سنډرومونه منځته راځي هغه چې دي هغه نه اوس یادونه کوو په دې کې چې دا یو چې دا ها ایر ان سنډروم ها ایر ان سنډروم ها ایر ان سنډروم څه ده سنډروم دا واضح ده ټول صرف مخففات دي دي دغه ایچ آر چې ده دا ایر ان سنډروم کې ایچ آر چې ده هایپر اندروجنی مې ده سوري دا ایچ آر نه ده ایچ اے راځي ځکه هایپر اندروجنی مې ده دا چې ده ایچ اے ها ایر ان سنډروم ایچ اے چې ده دا چې ده هایپر اندروجنیزم ده هایپر اندروجنیزم او آی آر چې ده دا انسولین ریزیسټنس ده انسولین ریزیسټنس او ورپسې چې دا ای ان خو واضح خبره ده چې اکانتوسیس نیګریکنس ته وایي چې اکانتوسیس نیګریکنس اکانتوسیس نیګریکنس څه ته وایي دی کې دغه پول ساحې چې دی بده د دې ځایونو د دې پوستکي توروالی موجود وي نو دغه حالت چې د پولیسیستیک اوورین سنډروم سره ها ایرین سنډروم سره موجود وي چې هغه کې هایپر اندروجنیزم ده انسولین ریزیسټنس ده او اکانتوسیس نیګریکنس ده بل چې د سنډروم ایکس میټابولیک سنډروم ایکس سره موجود دی یو شو دوم میټابولیک سنډروم سنډروم ایکس سي ميتابوليك سندروم ایکس چې دا ځان د غټه موضوع ده او په خپل ځای ویل کیږي دلته ټول ډیټیل سره ویل کیږي درځيږي دې کې چې دا مطلب هایپر ګلایسیمیا وي هایپر لیپیډیمیا وي نو ډېر واقعیت په دې کې رامنځته کیږي میتابولیزم پکې ټول ګډوډ وي نو هغه باره کې بیا بل خبر وکړو دغه دواړه سندرومونو سره چې پولیسیسټیک اوورین سندروم ایسوسیټ وي لکه دا وسره رامنځته کیږي اوس دې نه بعد منګ راځو چې وګورو چې کوم هورمون نه پدې کې پولیسیسټیک اوورین سندروم کې کوم هورمون نه زیاتیږي او کوم پکې کمیږي اغه هورمون نه چې زیاتیږي لکه مخکې دا وره ورو شو ټول نو په کې چې دی یو ال اچ ده ال اچ زیاتیږي یو هو ال اچ بل استروجن ده استروجن خاص کر ای 1 استروم چې ورته وي دا زیاتیږي دا خو دوه دانې شو بل چې د انډروجن ده انډروجن بل انډروجن ده او ورسره ال ډي ال ده چې دا ال ډي ال ورسره زیاتیږي ال ډي ال لو ډینسټي لیپوپروټین
اور سرا بل شيء ذاتي کی دی مریضانو کے ہائپر پرولیکٹینی میں موجود ہیں ہائپر پرولیکٹینی میں پرو لیکٹینی میں خام دغه هرمون نشي دي دغه هغه چې دي کیمیاوي مواد چې دا په چی کې زیاتیږي په پولیسیستیک اورین سندروم کې زیاتیږي ال ایچ دا استروجن دا اندروجن دا ال ڈی ایل دا او ورسره چې دا هایپر پرولیکٹینیمیا پرولیکٹین هرمون دا او هغه هرمون نه چې پکې کمیږي هغه هرمون نه کم دي دي کې یو انسولین هم زیاتیږي انسولین لیول هم ورسره زیاتی انسولین لیول هم زیاتیږي په دې کې ایف ایس ایچ کمیږي ایف ایس ایچ کم وي پکې بل پکې پروجسترون کم وي پروجسترون دا پکې څنګه وي کم وي او دې نه علاوه پکې ایچ ڈی ایل کم وي های ډینسیټي لیپوپروټین ایچ ڈی ایل کم چې ښه غوړې دي او بل ورپسې کم وي سیکس هارمون بینډنګ ګلوبلین دا پکې کمی دا هغه هارمون نه دي چې په دې پولیسیسټک اورین سندروم کې څنګه وي کم وي کمیږي خام دغه د پولیسیسټک اورین سندروم په اړه باندې لنډ معلومات او امید ده چې انشاءالله ستاسو د پام وړ به وګرځېږي.